ما خودم سهر هستم. زه سهر نومیگم. دی مرکز تا د درملنی لپاره راغلیم. چه خشم. لمخدره مواد و ستړی شویم. پا کور کې ستونزی او جنجالونه زیات و او درملنه نکیده. د خلکو د خبرو او د خپل کورنۍ د عزت لپاره دلته راغلیم. چه مخدره مواد پریږدم او خشم. کله چې موږ مخدره مواد کل کوټې دود نیو او زوی مې هم دود تنفس کړی. ډاکټرانو وویل چې دردونه یې درلودل. اوس زه هم ښه یم او زوی مې هم ښه شوی. میړه می معتاد و. ورته می ډیر وویل چې مخدره مواد خوشی کړه. څو ځل می بستر کړ ښه شو. ورته می وویل که دا ځل دې وڅکل زه یې هم درسره څکوم. هغه جدي ونه ګڼله. کله چې بیا مخدره مواد استعمال کړل ما هم د هغه په ضد وڅکل. له دې ځایه چې ووتلم له میړه څخه می طلاق اخلم. ترې جلا کیږم ځکه که هغه سره ووسم بیا په مخدره موادو اخته کیږم.